د نیوز پریشن لیدونکو السلام علیکم ستوري مشه په مکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته اسلامي مراتب هیڅوک د چا پر شخصي حریم د تیری حق نه لري امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت یو ځل بیا د اسلامي امارات پر ټولو سرتیرو او چرواکو غږ کړی دی چې د خلکو شخصي حریم ته له داخلېدو په کلکه ډډه وکړي یاد وزارت ویلی چې د شریعت له نظره هر څوک خصوصي حریم لري او له ډیرو استثنایي مواردو پرته څوک نشي کولی د چا خصوصي حریم نقص کړي یاد وزارت ویلی چې د دې وزارت له هغو کارکوونکو پرته چې په یاده برخه کې زده کړې ترلاسه کړي دي بل هیڅوک د دوی له امر پرته د چا کور دوکان موبایل او نور الکترونیکي وسایل نشي پلټلی یاد وزارت دغه راز پر رسنیو هم غږ کړی دی چې له منفي تبلیغاتو لاس واخلي او هغه حقایق باید خپره کړي چې د دین هیواد او هیوادوالو په ګټه وي او اسلامي امارت وایي بشر دوستانه مرستې دې زموږ په همکارۍ وویشل شي افغان حکومت د بشر دوستانه مرستو په تړاو د ملګرو ملتونو د تازه پریکړه هرکلی کړی دی د رئیس الوزرا مرستیال عبدالسلام حنیفي وایي دوی د ملګرو ملتونو دغه پریکړه هرکلی کوي چې له افغانانو سره خپلې بشر دوستانه مرستې ډیروي د ده په وینا تر څنګ افغان حکومت په دې پروسه کې د شفافیت غوښتونکی دی هغه زیاته کړې چې نړیوالې مرستندوی موسسې په تیره ملګري ملتونه باید د مرستو د تنظیم لپاره د افغان حکومت له ظرفیت کار واخلي د ده په خبره افغان لوری همداراز د دې غوښتونکی دی چې مرستې په شفافه توګه او له هر ډول تبغیز پرته پر ټولو اړمنو افغانانو وویشل شي تر اوسه معلومه نه ده چې ملګري ملتونه به د نوي حکومت د وړاندیز ته څه ځواب ولري خو تر دې وړاندې ټینګار کړی چې د بشر دوستانه مرستو په برخه کې د حکومت مداخله نه مني لیدونکو له غوږ نیونه مننه علامه مالشه